پی ٹی آئی چکم دے د مری حاضر د قتل نہ بعد ہم مبارک زیب تا چکم دے اغا د پارٹی ٹکٹ نہ دے ور کرے تیرے حاضر مون تے کی مضبوط زوان زلمے د غ پٹک بازا کے قتل کرے دیشی د مبارک زیب قتل ولی نشی کی دے سو سو رزی مخ کی چکم دے مبارک زیب او د غ خاندان والا د کے پی سی ایم علی امین گنڈا پور سری میٹنگ کرے چی دا غیب بدل کی د مبارک زیب نہ دا ڈیمانڈ کرو چی تے الیکشن نہ بائیکاٹ کا کی نہ دا سیٹ پرے دا دیو غریب سڑی ایکسس ہوتا آسان دی خلق لے مینا ور کڑی محبت ور کڑی امن ور کڑی عزت ور کڑی ایکسس ور اج عمرے میں خبر ایم کلی تے کو خبر ایم کلی وا او من تے وچ سلور بھائی گانے وچ سلور وانو کلی بدلو کما تے ہر طرح میں بھائی کاٹ کلے ماجری ہان جی پے سیاست بانے منڈے اتری کما السلام علیکم سوچ بدل کے دخل کو نہ خپل پ 21 اپریل بانے پ باجوڑ کی یوزل بیا پ ان 8 او پی کے 22 واندی انتخابات چکم دی اغا منعقد کڑی شمی دی دا الیکشن چکم دے پا باجوڑ کی یوزل بیا کنڈکٹ شو خود بدقسمتی نا دا الیکشن جنونیت لرون کے ریحان زیب پا دے الیکشن کی دازل نشتا خود ریحان زیب کمے پورا کول دا پارا دا غرور مبارک زیب دے الیکشن تا ولاڑ دے خود بدقسمتی نا دا کم الیکشن دا پارا دا کم باجوڑ دا پارا چی ریحان زیب خپل جون قربان کو او دا ریحان زیب خاندان چکم دے دا ریحان زیب انتی زوان نا لاس ویزل نو پی ٹی آئی اگر ریحان زیب رو مبارک زیب تا ہم دازل ٹکٹ ندے ور کڑے کم چی دا افسوس یو غٹا خبر ادا زمین دا پارا دا ریحان زیب رو مبارک زیب الیکشن تا ولار دے پا 21 اپریل با الیکشن کی گی او دا غم مقابلہ کی دا پی ٹی آئی نا گلداد خان او گلزفر ہان چی کم دے پا سخت مقابلہ کی اگا ولار دی مبارک زیب جلسی کی دا غشا تا یو ٹوڑ گیا ہم ولار دے اگا سپورٹ کی دا غر پار سپیچ لکی اغل د گاڑو سپورٹ ورکی اغل فائنینشل سپورٹ خوم ورکی ولی چ بدغ خلکو کی غم و غصہ دا ریحان زیب مونتی زوان چ کم دے د باجوڑ زلمے تلے دے پدی الیکشن سر بیلے لے دے او دا غرور دوبارہ اس مبارک زیب دا الیکشن دا پارا ولاڑ دے د مبارک زیب جون تا خطرہ سنگ دا دا د تب د پروگرام پخیرہ کی ویما خود ٹول ناول دیتا دا بیانو ما چ د مبارک زیب سر د ریحان زیب سر زیاتے سنگ وشو عموماً منگوایو چی پا پاکستان کی یو مورسی جمہوریت یا مورسی پولیٹیکل پارٹیز چی کم دی اغا کردار ادا کئی یعنی زرداری دے بیا بلاول دے بیا اور پسی اغا نور خاندان چلی گی دغسی نواز شریف تے شہباز دے بیا نو مریم نواز دا دغسی بد اغا نور خاندان را چلی گی او خلق وئی عمران خان چی کم دے پا دی حق کی چی کم دے دی گناہ نا پاک دے خود بدقسمتی نا کہ تاسو سوچو کئی تے ہری پارٹی دنے میں یو انٹرا پارٹی الیکشن کی گی دے بیا داغی بنیاد داغی پا بنیاد بانی مختلف ورکرز تا نمائندگان تا چکم دے ٹکٹ ورکڑا کی گی دے مختلف ضلعو ڈسٹرکٹ نہ ورکڑا کی گی خو پاکستان کی دا پی ٹی آئی چکم دے دا مریحان زیب دا قتل نہ بعد ہم مبارک زیب تا چکم دے اغا دا پارٹی ٹکٹ نہ دے ورکڑے اور مبارک زیب چکم دے اغا دا آزاد ہونا الیکشن تا ولاڑ دے اس تا سوچو کئی چی دا د دغزے زوانانو سرا د دغزے او د ریحان زیب د خاندان سرا سمرہ غٹ زیادے دے لیکن لگ تاسو دا سو چکے کہ بدی ملک تا سرا پیسی نہیں یا دو روپے دے سرا نہیں یا سر لگ اثر رسوخ ملے رہے نو تا دا چکم دے پارٹی ہم تا نہ آن کئی تا دا چکم دے اٹھ یعنی ٹکٹ نہ در کئی ہم دا سی ریحان زیب سرا ہوشو بیا چکم دے اس دا غام و زیرور مبارک زیب سرا ہم دا سی شوی دی خو مبارک زیب چکم دے اغا انکار نہ دے کرے دے الیکشن نا اس دل تک یو قصر تے ما سو رزی مخ کی چکم دے مبارک زیب او داغا خاندان والا دا کے پی سی ایم علی امین گنڈاپور سر یو میٹنگ کرے دے او پا داغا میٹنگ کی سوشل میڈیا بانی خبر را لے او خلق ہوئے چی علی امین گنڈاپور یو مسیحا دا او دا ریحان زیب خاندان لے سپورٹ ورکو دا ریحان زیب خاندان تے واقعی مبارک زیب تے حج عمرہ کور نوکری او سمالی معاونت چکم دے داغی افر یو تا کڑو خب سوشل میڈیا دا خبر نہ رات لو چی دا غیب بدل کی دا مبارک زیب نہ دا ڈیمانڈ کرو چی تا دا الیکشن نہ بائیکاٹ کا کی نہ دا سیٹ پری دا دا سیٹ گلزفر خان اور گلداد خان تا پری دا دا اغی نہ با چکم دیتا تا مو دا آفر در کو خو چونکہ مبارک زیب ہم دو ریحان زیب رو رو اغو تا صفا انکار کو چی نا کہ جن میں پا کیزی نرور میں پا دی ٹکٹ پا دی باجوڑ پا الیکشن مانی تلے دی زب دی سیٹ تا ودرے گا نو اغا دغه الیکشن ته ودری دو اوس تاسو لک سوچو کی چې دا خلک د باجوړ خلک مبارک زیب او ریحان زیب او دا خاندان ولې دومره خوخی دا اغه د ټول لغټه وجه د دیزی غربت دی
دا خلق چکم دی د دغه ګلزپر ګلداد او د نور پارٹی چې څومره خلکو دا غین دا خلق تنگ دی دغه د جگہ جاگیردارا نظام نه چکم دی تنگو دغه یو سو مخونه دی دی د دینه تنگو پدې کې ری حاضر وانت کې زلمه راو ټکی دو مبارک زی پکې روچت شو دا خلق چکم دی نیوی مخونه مخکې تر اوسه واړی دغه ریحان زیب دغه مبارک زیب د یو غریبی کورنۍ سره تعلق ساتي ما بخپل باندې تلم دغه کلی ته ته په کچا کور کې بوسیدل پوه شي د دې زمکې نه راټوکې دي هلک تی دا نو دغه غریبانان هلک د یو غریب سړی اکسس ورته آسان دی خلکو له مینه ورکړي محبت ورکړي امن ورکړي عزت ورکړي اکسس ورکړي دا غی په بنیاد باندې دغه مبارک زیب او دغه ریحان زیب چې کوم دی هلک ډیر زیات خوخي نو اس الیکشن چې کوم دی په 21 اپریل باندې کیدون کې دی خو بنیادی سوال دا دی چې د مبارک زیب جو ته خوب خطر ده تاسو وایئ چې څنګه وته خطر ده خطر وته داسې ده آیا هغه سره سکیورټی شته هغه له نور مراعات ورکړی شوی دی او دغه د ژوند ته د تحفظ ریاست او دغه سکیورټی ادارو څه چې کوم دی ګارنټي ورکړی ده چې د ریحازی مونږ ته کې مضبوط ځوان زلمی دغه پټک بازار کې قتل کړی دی شي د مبارک زیب قتل ولې نشي کېدای سو تاسو ماته وایي چې دغه الیکشن د دغه کرسۍ لپاره ریحانزی باندې ځواني د مخینه لرکو نو مبارک زیب د مخینه نشي لرکولې دغه د ژوند تحفظ سره د ټول نه بنیادی سوال دی ښه بل خبره زه تاسو ته کوم چې دا کوم خلک الیکشن باره کې خبره کوي نو آیا د الیکشن په پوره طریقې سره وشي یعنی د سکیورټی سره صورت حال دی نو دا سې سم چې کوم د ډیر زیات ضروری دی حکومت لا پکاري چې په دې باندې هم غور او فکر وکړي عوام چې کوم د جذبې سره راوتی دي مبارک زیب د ګټې لپاره جنسی جلوس کوي هغې له پوسټرې پرنټ کوي هغې له ګاډې ورکوي له نور فاینانشل سپورټ کوي ولې چې د دې باجوړ حالات چې کوم دی بدلول غواړي